बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम द मशरिक टीवी प्रोग्राम पुख्तन की तास्ता हरकलु ګرانو کتونکو نن په پروګرام پښتنه کې موږ سره میلمه دی د خیبر پښتونخوا سینیر وزیر شهرام خان ترکی او د صحت د محکمې ذمہواری هم د هغوی سره ده او د انفارمیشن ټیکنالوژي د محکمې ذمہواری هم د هغوی سره ده او د دې سره سره د هغوی ته په خپل جماعت کې تحریک انصاف کې هم یو مهم مقام یو مهم حیثیت حاصل دی او دا وخت دی چې په صوبه کې کومه نوې سیاسي صفبندي کیږي په هغې باندې به هم موږ د هغوی سره خبرې اترې کوو د صوبایي حکومت په کارکردګۍ به هم موږ د شهرام خان ترکی سره خبرې کوو او ظاهره خبره ده چې د صحت د محکمې کارکردګي او بیا په تیره چې د تیرې میاشتې نه کم صورتحال په پېښور کې ډېر زیات او په نورو ضلعو کې هم څه نه څه د ډینګي وایرس په صورت کې شروع دی په هغې باندې به هم موږ د شهرام خان سره خبرې اترې کوو. شهرام خان تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. او شهرام خان څنګه چې موږ په خپلو خبرو کې وویل یقینا چې دې وخت یو برننګ ایشو ده د ډینګي وایرس په پېښور کې هغه مخې ته راغی او بیا خور شو خو دې ټول صورتحال کې محسوسه داسې شوه چې صوبایي حکومت ډېر وروستو توجه وکړه او بیا د هغې نه وروستو که موږ ګورو نو ډېر زیات یعنې متحرک ښکاري زموږ د صحت محکمه خو دا خبره ډېره زیاته محسوس شوه چې ډېر وروستو صوبایي حکومت دې طرف ته توجه وکړه. اشرف مهرباني او ډېر حقیقت کې یو ډېر امپورټنټ ایشو ده او کنسرن هم دی دا زه مختلف ټي وي چینلز باندې مې او موږ په خپله لکه یو فیلینګ یې د سړي ده نه چونکې انساني زندګو سره تړلې خبره ده نو بالکل مونږ ښه اکټیو یو آن ګراؤنډ یو ډے ون چې اولنی کیس راغلی او پایم د ګورنمنټ نظر او د ډپارټمنټ نظر او دویم دریم چې بیا انکریز کېدو اوبویسلی چې کله شوټ شو دغه شو کنسرنز ډېر زیات سیوا شو او زموږ کنسرنز دي وو او بیا به مي چونکې ریسپانسبلټي ده مختلف ګوره یو شی یاد ساتئ چې دا صرف د هیلث ډپارټمنټ ریسپانسبلټي یوازې نه ده زه ریسپانسبلټي شفټ کوم نه خو چونکې دې سره سره دې کې لوکل ګورنمنټس دي دې کې پېښور کې WSSP ده چونکې د صفایۍ او دغه ټول پروګرام هغې سره هیلث ډپارټمنټ خپل یو کردار دی په هغې کې خو دا یو کلیکټیو ریسپانسبلټي ده زموږ ته دام تاسو ته پته ده چې دې خبرې سره ستاسو زه بالکل اتفاق کوم او که ستاسو یاد تېر چې یو پروګرام کې تاسو موږ سره شریک وئ هغې کې هم موږ دا خبره پورته کړې وه چې اوس چې کله وایرس راغی او خلک متاثره شو نو دا ایشو راله هیلث ډپارټمنټ ته او چې کله موږ د صوبایي حکومت د ذمہوارۍ خبره کوو نو هلته دغه سوال راپورته کیږي چې آیا د دې نه وړاندې لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ ضلعي انتظامیې خپله ذمہواري ترسره نه کړه بیا تاسو د WSSP خبره وکړه نو دا ټول صورتحال ستاسو د اړوند ږدو چې وجه څه وه؟ زه جی دا وایم کاشف ګوره زه به دا نه وایم بالکل چېرته به کمزوري شوي خامخا کېږي انسان دی او دونه غټ دغه دی ګوره پاکستان کې د صفایۍ پرابلم په ټول پاکستان کې دی یو زموږ ډرینز او سپتره ټول بند دي د دې پلاستیک بیگز د وجې او دغه پلاستیک د وجې ټول په هر ځای کې زموږ کورونه مخې ته تاسو وګورئ دا یو حقیقت دی لکه دینو کې سړی انکار کیا به بالکل په کلو کې په ښارونو کې بل دا کنجسټډ آبادی دي هلته چې کوم دی نو ډېر کورونه دي او کنجسټډ دی پاپولیشن ډېر سیوا دی صفایۍ بهر هم پرابلم دی خو کور کې دننه هم پرابلم دی نو هغه لحاظ سره چې کوم دی نو که تاسو په لاهور کې وګورئ یو ډېر غټ ښار دی او هغې د پنجاب ډېر زیات ایکسپیرینس دی چونکې راهي ډېر زیات پرابلم راغلی دی ډېر سیویر پرابلم د پنجاب راغلی اوس هم دی لکه کنټینیوس خو هغې هغه شی په لاهور کې کور هغې ډېر ایکسپرټیز و په پنجاب کې په پنډیا کې پې راغی بیا پنډیا کې کنټرول کو فیصل آباد و شیخپوره وه داسې پنجاب کې نور سیټیز حالانکې دا د پېښور نه غټ غټ سیټیز دي او راهي د دونه تجربې نه باوجود هلته چې کوم دی نو ډینګي تېر ورځو کې بیا یو څو کیسونه راغلي دي زه په ایمان تنقید نه ګورغواړم زما خبرې مطلب دا دی چې ډینګي یو داسې ایشو ده چې دا یو کنټینیوس افرټ دی زه ریسپانسبلټي نه شفټ کوم نه موږ خپل ریسپانسبلټي نه تښتو دې کې هیلث ډپارټمنټ خپل ریسپانسبلټي ده او نور ډپارټمنټس خپل کلیکټیولی کوي دا کنټرول کول انتهایی ګران کار دی لکه ختمول کنټرول کول خو ټیک ته مهنت غواړي او بشي موږ سواد کې زموږ بالکل ایکسپیرینس نو جی بالکل سٹارټ او بالکل سٹارټ او ګورنمنټ هم په سواد کې موږ الحمدلله داسې کنټرول کړو چې تیر کال دوه کې بالکل کیسونه لټرلی نو راغلي اوس پکې بیا یو کیس راغلی دی یا دوه د سیوا نه دی راغلی سواد مهنت شوی دی ای کې مختلف ریزنز پروونشل ګورنمنټ ډسټرکټ ایڈمنسټریشن او لوکل خلک او هیلث ډپارټمنټ والا ټول کلیکټیولی
یو کور ته تللی دي یو ځای ته تللی دي ډېر ماینیوټلی یې شیزونه کتلي دي د هغې په بنیاد باندې هغه شی الله پاک پرابلم ختم کو. نن په پېښور کې دی ما پرون ډپټي کمشنر سره بیګا خبرې کولې چې موږ ډیلی ریپورټ الو چیف منسټر ما پرایز کو اپډیټ کو هغې چې کوم دی نو تاکال او پشتخر او دا ځایونه کلیر کړو خو اوس په دویم ځل بیا راځي تاکال یو یې کړی دی بل به اوس وکړي د سره نور چې کوم ځای کې کیسونه راځي د دبلیو ایچ او خپل پروتوکول تاسو تاکال او د پشتخر یې هلته څه روان دي ګور هلته دا کار دی جی چې هلته مونږ مایکرو پلانز د پولیو دپاره چې مونږ کوم اغوستي دي لکه هلته ټیمز یو رایي خپل ایل ایچ ډبلیو رایي خپل کیچمنټ ایریا ده 40 کورونه 50 کورونه وړاور چې سره یې کیچمنټ ایریا هغه یې کور په کور ځي او هغه کور کلیر کوي لکه په پولیو کې دا خو د پولیو نه زیات ګران کار ځکه دی ای کې صرف ځي او کترې ورکوي د پولیو ډراپس ورکوي دې کې باقاعده په کور کې دننه ګرځي ټیم کې څلور کسانی یو 3 فیمیل یو میل یو خلک ایجوکیټ کوي چې یاره څنګه به بچاو کې څه به کوي دویم چې کوم دی نو ګرینیولز اچي په ولاړو اوبو کې چې کوم ځای کې اوبه یا ولاړې اوبه هغه ډسټروی کوي چېرته کورونو باندې ټینکی دي یا نور دي هغه ایجوکیټ کوي چې یاره دا کور کوي دریم سپری کوي لګیا دي څلورم ریپلنټ د ماسکیټو والا چې کوم ماشي نه بچ کېدو دپاره ماسکل دی یا ماسپل دی هغه چې کوم دی یا داسې نور چې کوم هر څه برانډ دي هغې چې کوم دی نو هغې ورکوي چې یاره دې نه بچاو دپاره سکولونو ته زموږ ایجوکیشن ډپارټمنټ ته ووایي موږ شکر به شکریا ادا کوو چې ډېر افیکټیولی سکولونو کې ماشومان ایجوکیټ کوو لګیا یو خبره بله هم د دې سره تړلې وړاندې راله چې یاره په دغه ایشو د ډینګو په ایشو باندې سیاست شروع شو پنجاب ګورنمنټ دلته راغی مداخلت شو د هغې سره لږ ستاسو سره کنفرنټریشن هم مخې ته راغلی څه ګڼئ تاسو چې یاره وجوهات څه وو د دغې ګوره جي دا یو ډېر ښه کوېسچن دی او دا ما کنټینیوسلی په ټول میډیا چینلز باندې دغه وکړو کله چې یو حکومت د بل حکومت مدد کوي مثال به راکړم موږ د سند مدد کولو غوښتو په یې پرابلم راغلی و تقریبا یو کال دوه مخکې موږ هغې نه تپوس وکړو چې یاره موږ تاسو سره څه درولیږو پیسې درکو مین پاور درکو ان کاینډ څه درولیږو هغې بیا موږ 10 کروړه روپۍ ورکړې او ګورنمنټ له مو ورکړې موږ وایي چې یې څنګه استعمالوي بیا زموږ 2 منسټران لړ هغې ګورنمنټ سره میلاو شو هغې ته وایي چې نور څه هلپ پکار دی هغې وایي زموږ شکریا به زموږ هر څه ټیک دي چې پکار یې موږ به تاسو موږ واپس رالو پنجاب چې کله هیلپ کوو نو پنجاب ګورنمنټ هیلث منسټر ما سره یو شپه مخکې خبرې کړې وې چیف منسټر زموږ چیف منسټر سره خبرې کړې وې زموږ ویلي ورته چې یاره جي موږ خپل شیزونه انالایز کوو چې څه ټایم کې څه ایکسپرټیز کې زموږ هیلپ پکاري چونکې ستاسو پرابلم ډېر او ډېر ایکسپیرینس هم دی نو موږ به تاسو ته په هغه ایکسپرټیز کې ریکویسټ وکړو چې یاره دا شیزونو کې تاسو موږ ته هیلپ راکړئ خو موږ خپل لږ ټایم راکړئ چې موږ خپل ټول شیزونه کلیر کړو چې موږ ته وګوري چې کوم ځای کې موږ ته ستاسو هیلپ ضرورت دی ښه خبره ده نیکسټ ډے چې کوم دی نو پنجاب ټیم راغی موږ ته ویلې نه دي گورنر هاوس کې میټینګ وکړو پولیټیکل خلک هم پکې ناست وو د هغې انټینشنز بالکل پنجاب منسټر نه به زه ګیله نه کوم خو پنجاب نه راغلی سړی و جز او میلمه و هغه ته د دې ځای ډاینامیکس او د دې ځای پالیټکس ډېره کلیرټي نه وه او پېښور ته بیا لړ سیده تاکال کې ټسټونو والا د وین راوستو هلته ټسټونه یې شروع کړو هغه ته نه تاکال پته وه نه هغه زه نو هاو نه د پرابلم په منځ کې لینډ کو ما ته د ټي وي نه پته ولګېده چې هیلث منسټر پنجاب راغلی دی نو بیا چې په ټي وي باندې موږ یو بل سره دغه کوو یو چینل باندې نو ما هغه ته ګیله مو وکړه چې منسټر صاحب تا ما ته پرون ټلیفون کولی شو او موږ تاسو ته دا خبره وکړه چې یاره موږ خپل شیزونه انالایز کوو چې څنګه موږ ته پته ولګي موږ به تاسو ته بیا ووایو په نن ته رالې تاکال ته م راورسېدې ما ته پته هم نشته ته ما ته وایې نه شرم خان منو دا خبره تسلیم کو چې یاره هغې مطلب دلته کې د هغې ارادې سیاسي وي سیاسي مقاصد وو خو تاسو نه ګڼئ چې یاره د پروینشل ګورنمنټ زموږ د صوبایي حکومت یا د صحت د محکمې هغه غفلت یا کوتاهي هغې ته دا موقع په لاس ورکړه چې هغې دلته راشي داسې نه وه جي داسې کار دی چې ټیم آن ګراونډز وو خو زه دا خبره لږ کمپلیټ کړم بیا ما په بل اوز باندې زما او د هیلث منسټر ټلیفون باندې خبرې وشوې هغې او موږ دغه وکړو ته ما وایي چې ګوره زموږ یو پلان وي د هغې مطابق به موږ چلو داسې نشي کېدی چې زموږ پلان جوړ کړی تاسو پکې په منځ کې خپل کار روان کړئ دا خو یو کلیکټیو ریسپانسبلټي دا هر سړی خپل نو او ما ته د تاکال او د پېښور او د هغه پرابلم ډېره پته ده پنجاب کې به هغه ته ډېره پته نو موږ بیا یو بل سره په ټلیفون خبرې وکړې او هغې ته رایي ټیمونه او رایي ټول سټاف یې موږ ته حواله کړو چې موږ ته حواله کړو زه بیا چې په بلوز رالم زه رایي ټیم سره میلاو شم ما ورته ویلکم وکړو موږ پروینشل ګورنمنټ رایي شکریا هم ادا کړه او ښه خبره موږ به یو بل هیلپ کوو پاکستان دی پنجاب هم د پاکستان حصه ده سند بلوچستان ټول یو سال به خدای نه کړي په هغې راځي موږ به ورسره هیلپ کوو خو داسې نه کېږي ګوره کاشف چې په پنجاب کې تېر ورځو کې پولیس ډاکوان راغلو پولیس یې وتښتو دا یو مثال دی
اوس د خیبر پښتونخوا پولیس مونږ اوچت کو په پنجاب کې هغه ځای کې په خپل زمي ورلند کو ورته وایي چېرې مونږ ستاسو هیلپ له راغلي یو مونږ پولیس راوستو په پنجاب کې هم درته کوز کو دی به کوي داسې نه کېږي مونږ به پنجاب حکومت له هیلپ ورکو پنجاب حکومت په بیا چې کوم دی ګورنمنټ ټو ګورنمنټ دا وفاق دی که نه څلور واړه صوبې دي یو صوبه په بلې صوبې سره د ګورنمنټ په ګورنمنټ باندې دا انډیویجوال کیپاسټي کې مونږ هیلپ نه کوو که نه حکومت سره هیلپ کوي او خلکو سره هیلپ کوي یو ډېره ښه خبره ده دې کې سو دوه رای نه دي پکار چې یو تکلیف کی بل به بالکل چې کولی شي پکار دی چې کوي دا نور ایشوز دی هغه باندې بم ځکه تاسو د صوبې سینیئر منسٹر یو دی ذمہ دار خو دغه حواله سره یو چیرې دا وخت صورتحال څه د هسپتالونو کې ډیث ټول سره ځکه چې هغه باندې ډیره زیاته تنازع ده چې کوم د تاکال خلک د مړو تعداد خي هغه یو شان خي د هسپتال چې ابتدا کې موږ ته کم ملاوي دا بل شانو ډیپټي کمشنر سے هغه هم د حواله سره خپل یو ډیټا دغه سره تاسو څنګه غواړئ چې دا وخت چې کم مړی شوي دي د ډینګي د وجې نه د هغې تعداد څومره دی دا وخت په هسپتالونو کې تعداد څومره دی او څومره خلک داسې دي چې هغه متاثره شوي کاشف یو خو دا دی چې موږ به یو خبره کلیر ساتو پروینشل ګورنمنټ د خیبر پښتونخوا او هیلث ډپارټمنټ خصوصا او ان اوورال ګورنمنټ موږ شي نه پټو زموږ د IMU ریپورټس وګورئ ټول آنلاین دي ریل ټایم ډیټا په ویب سایټ باندې دا ستاسو میډیا کتی شي ستاسو موږ ټول چې کوم ریپورټرز یا موږ بریف کړي دي موږ هیڅ شی نه پټو بل خبردار کو زه ریډینګي کیسز پټ ک ماته فائدہ څه ده لکه ماته کو څه فائدې نه زبا یو کار کوم کنه ماته راځي د پټولو څه فائدہ نشته بلکې خلکو ته ریل پکچر زکه ور کول دي چې پانیک ختم شي غلط فهمي ختم شي سو کوئی لستی سو کوئی شل دی سو کوئی دو دی ایکچوئل فگر مطلب بینګ ا ریسپانسیبل پرسن یا هیلث ډپارټمنټ یا ز پخپل زباغه فگر ورکوم چې کوم اوثنټیک دي اوس پورې 11 ډت شوی دي 11 بالکل 11 ډت شوی دي تقریبا 3000 خلک صحتیاب شوي دي ټیک ټاک شوي 3153 کسان الحمدلله بالکل ټیک ټاک شوي دي کورونو ته تللي دي 3600 کسانو ټسټونه کړیو ټسټونه خو ډېر کړیو پازیټیو ختلی چې پای کې تقریبا 450 کسانو سره پورې په هاسپټل کې دي نننی فگر به اوبویسلی بیا وروسته تاسو نوټ شیر کی ډېر خلک صحتیاب شو ټیک شو دا یو ډېر پازیټیو سره دغه دی او دې وخت کې کوم ته هغه خبرې کول پکاري چې کوم حقایق دي یو بل دا چې یو پازیټیو خبر هم پکار دی ډینګي شته دا یو حقیقت دی ډینګي سره حکومت فایټ کی لګیا دی خلک ټول په شریک معنی دام یو حقیقت دی خود دام یو حقیقت دی چې ډیر خلک الحمدلله خشو خپل کورونو ته لړل زه پرونه لارې چتل مستاسو ټیم هم راغلو جی بالکل هغه کې مونږ کسانو سره ملاو شو د دیر نه کس راغلی واسي احتیاط کېدو هغه واپس تو بل ماشوم هغه نور 30-35 کسان پای کې څه کسان سي احتیاط کېدل واپس کورونو ته روان او ست بعد په هسپتال کې ټریټمنټ ملاویږي الحمدلله کیر ورته ملاویږي 24/7 ورته ملاویږي بالکل شرم خان کوم وګورو اوورال د صحت محکمه او دغه کارکردګي د صوبایي حکومت او تاسو دا ود چې یو بدلون راغلی د پتیر سلور کال کې بل طرف ته خلک ګیلې شکوي هم کوي کوتاه او ناکامه هم شته سګنه تاسو بیا په خصوصي توګه چې کم MTI اکټ راغلی او پاغه عمل درآمد او بیا د دې سره لکه دا چې کم د ډینګي ایشو وا خیبر ټیچینګ هسپتال هغه وی چې موږ سره فندز نشته چې کله MTI شته هغه کې هغه ته مطلب مالیاتي خود مختاری حاصله ده بیا د صوبایي حکومت نه د فندز غوښتو د هغې ضرورت سو او اوورال تاسو څه ګڼئ چېرې دغه MTI اکټ څه نتایج راوځي زه کاشف یو دا وایم چې MTI اکټ د دې ګورنمنټ یو سکسس سټوري ده هغه هسپتالونه تاسو ته هم پته ده موږ ته پته ده چې پرونه پورې کارکردګي څه وه د تېرو حکومتونو پورې بلکې زموږ حکومت هم کال یو نیم پورې د هغې څه کارکردګي وه ډاکټران په ټایم باندې نه راتلل صبر راتلو چا به چې پکې کار کوو نه عاجز به وکړو چا به چې کار نه کوو را به پکې پته نه لګېده اوس چیک اینډ بیلنس راغی زموږ په سیسټم کې ښه خلک هم ډېر دي ښه ډاکټران دي ښه سټاف دی زبردست کار کوي څه پکې داسې هم دي چې بالکل کار نه کوي څه پکې داسې دي چې څه کله کار کوي کله نه کوي چیک اینډ بیلنس راغی میرټ راغی فنډز بالکل KTH سره کروڑونو روپۍ پرتی دي بالکل کروڑونو او دا زه په دعوې باندې وایم مونږ ولې په کروڑو روپۍ فنډ ورکړی دی او پروت دی ورسره او هغې بالکل او هر MTI ته دا کلیر انسټرکشنز دي چې ټول فیسلیټیز پرووایډ کړي مونږ ولې اختیار ورکړی دی خو مونږ ولې اختیار سره ریسپانسبلټي او حکومت پالیسی به یې فالو کوي لکه داسې نه دي چې خپل ځان نه بسه کوي بلکې د ګورنمنټ پالیسی ځان ته مخې تک دی او هغې کې به هغې په دغه کې به چې کوم دی نو ټول کار کوي لګیا دی ته تاسو ګوره هیلث ډپارټمنټ اوورال
کمپیریزن کو تاسو کوئ نو تیر حکومت سره به کوئ. جی بالکل شاهرام خان د هیلث ډپارټمنټ یا د ضلعو کې چې کوم صورتحال دی جنگ جګړې مخې ته راځي په هسپتالونو کې په مردان کې یو واقع شوې ده په 400 کې یو واقع تېر ورځو کې راپېښه وه. د دې سره سره د ایم ټي آی حوالې سره بیا د موږ د پېښور ښار درې چې کوم ټیچنګ هاسپټلز دي د هغې حوالې سره یو اډټ رپورټ چې راغلی دی په هغې به هم تاسو سره خبرې کوو خو د هغې نه وړاندې ګرانو کتونکو یو وړه شاندمه کوو بیرته راځو مشرق ټي وي ګورئ. جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو د صوبې سینیر وزیر شاهرام خان ترکی موږ سره پروګرام کې ناست دی. شاهرام خان بریک باندې راتلو نه وړاندې ستاسو سره موږ خبرې کولې وو. موږ دا وی چې یاره یو اډټ رپورټ راغلی دی د خیبر ټیچنګ هسپتال لیډي ریډنګ هسپتال او ایچ ایم سی په حوالې سره دا ایم ټي آی هغې رپورټ کې د دغه هسپتالونو په کارکردګۍ باندې یعنی اطمینان نه دی ښکاره شوی غیر تسلي باج ده. بیا څنګه تاسو دا دعوه کولی شئ چې یاره د هسپتالونو حالت ښه شوی دی؟ ډېر زبردست کوېشن هم کړی دی او دا ډېر مونږ چې کوم ارګنایزیشن یا کوم سټینډرډز باندې خپل ایوالویشن کوو کوم چې په دغه کې دي په خیبر پښتونخوا حکومت کې دی وخت کې په پرایویټ سیکټر کې دی وخت کې 2 هسپتاله پر دنیا په لیول چې کوم سټینډرډز دي یو شوکت خانم دا کلیر کړی یو آغا خان دا کلیر کړی دی د دې سټینډرډز میټ کوي د پاکستان په لیول پبلک پرایویټ دونو کې یو شفا انټرنیشنل اسلام آباد میټ کوي. دریم چې کوم دی نو شوکت خانم د هغه پروسس نه تیریږي لګیا دی اوس د هغې یو اډټ روان دی نو هغه به دریم شي. په پرایویټ سیکټر کې په ټول پاکستان کې 3 هسپتال 2 کلیر شوي دي دریم روان دی شوکت خانم. په پبلک سیکټر کې دا سټینډرډز هیچا نه اپناو کړي دي او نه پر روان څو کاله کې اپناولی شي. مونږ چې کوم اډټ رپورټ جنریټ شوی دی ګوره دا نشي ویلی چې مخکې حالات خراب و اوس ټیک شو. دا په تاریخ کې په اول ځل باندې دا یو اډټ وشو دا یو بنچ مارک شو. او دا اډټ شفا د انټرنیشنل سټینډرډز او هغې نه ریکګنایز دی هغې چې کوم دی نو د هغې په بنیاد باندې شوی دی. دا یو سټینډرډ سیټ شو چې جی دا بنچ مارک شو. دا ستاسو چې کوم دی نو پای کې ښه کارونه هم دي پای کې دا کارونه هم خو لیدي چې یاره دا شیزونو کې امپروومنټ پکار دی. هغې کې څه کارونه داسې دي چې پر روان 3 میاشتې کې کیدی شي څه په 6 میاشتې کې به کېږي څه به پکې داسې چې په 2 کاله کې کېدل به څه به پکې داسې چې په هغې به 4 کاله لګي. شفا انټرنیشنل اسلام آباد چې دی په هغه باندې 6 کاله حالانکه پرایویټ سیکټر دی رولز ریګولیشنز هر څه بدل دي خود مختاره دی هغې باندې 6 کاله لګېدلي دي دې سټینډرډ ته راسېدو کې. مونږ خو یو پبلک سیکټر هسپتالونه دي او بلا پکې مسلې دي مونږ ته چې هر ډپارټمنټ څنګه ملاو شوی او نن څنګه دی زه درته یقین سره وایم چې فار بیټر دی چې کله نن نه زه 2 کاله مخکې لړ شم د هغې نه 3 کاله تېر حکومتونو فار بیټر دی الحمدلله. او دا مونږ سټینډرډ ځان ته سیټ کړو مونږ ځان چیلنج کړو خپل بورډز هم چیلنج کړو خپل اډمنسټریشن چې دا بنچ مارک شو ر دې نه به اوس تاسو امپروومنټ راولئ. اوس به یې مونږ ته دا ویلي دي چې دا شیزونو کې کمزوری دي او د دې دپاره دا سټپس اخیستل دي چې دا تاسو امپروو کړئ. اوس په سپټمبر اکتوبر کې به اوس بیا سروې کېږي هغه به هر 3 میاشتې پس سروې کېږي نو چې بل سروې راشي نو موږ ته پته ولګي چې موږ څه اچیو کړي دي بیا به بل کېږي او بیا به بل کېږي 4 به په کال کې کېږي نو انشاءالله چې بل راځي تاسو ته پته لګي هغې کې موږ ته کلارټي راځي او چې 3 او 4 ته رسي موږ ته به اکچوال پته لګي چې یو ایشو د ډاکټرانو هم وخت په وخت باندې سر راوچتوي ینګ ډاکټرز د هغې یو ایشو ده د هغې سره سره چې کوم بورډ آف ګورنرز دی او په خصوصي توګه د لیډي ریډنګ هسپتال د بورډ آف ګورنرز د مشر ډاکټر نوشیروان برکي د هغه نوم ډېر زیات اخیستی شو دا ویل کېږي چې یاره بورډ آف ګورنرز د هغې خپل یو ذمهداري ده خو هغه مداخلت کې ډېر زیات او بیا د لیډي ریډنګ نه علاوه په هیلث ډپارټمنټ کې ډېر زیات مداخلت کوي نو هغه چې کوم د شفافیت خبره کېږي هغه بیا چېرته ده چې یاره ډاکټر نوشیروان چې د خان صاحب رشته دار دی هغه ته دا حق حاصل دی چې هغه چېرته هم غواړي هغه مداخلت وکړي. کاشف زه به درته دا ووایم چې نوشیروان برکي په دنیا کې په لنګس کې او په دغه کې د هغه چې کوم نوی ایکسپرټیز دي اب زما په خیال په 12 نمبر دی په دنیا کې بیسټ ډاکټر دی په خپل فیلډ کې یا چې کوم دی نو 14 نمبر دغه نمبرو کې دی هغه کو ورلډ بانک او یا نور انټرنیشنل ارګنایزیشنز هغه غواړي هغه به غنټې په زرګاو ډالر ورکوي. هغه سړی دی چې شوکت خانم 75% مفت مریضان ورکوي او خلک ګوري د کانسر هغه ماډل هغه جوړ کړی هغه امپلیمنټ کړی دی ټیک شو جی هغه په زندګۍ کې یو اچیومنټ دی. هغه خیبر پښتونخوا حکومت له کار کوي پیسې خپلې لګوي ټیکټ خپل لي خوراک خپل کوي
اس په هوټل کې کوشپې کوي په خپلو پیسو باندې کوي، نه پې ستا ₹1 لګي او نه پې زما ₹1 لګي، نه پې د ټیکس پیرز، نه پې د عوامو پیسې لګي، بلکې د امریکې نه یو ځای نه بل ځای نه چې راځي چې څنګه ورته هیلپ ایکسپرټیز دي که نه، د دې ایکسپرټیز حاصلولو دپاره به ته پیسې ورکړې واخلې به. دلته د خیبر پښتونخوا حکومت ته د تحریک انصاف د وجې ایکسپرټیز مفت میلاویږي، دې کې څه بدی دی؟ بله خبره دا ده هغه خلک د نوشیروان برقي خلاف دي چې کوم د چا ذاتي ایجنډا ده، د چا چې ذاتي ایجنډا نه لري، څوک چې غواړي چې دا سیستم ټیک شي، هر نوشیروان برقي او تحریک انصاف د دې پالیسۍ او د دې به خیر مقدم هم کوي، هغه به سپورټ هم کوي او هغه به دغه هم کوي. بله خبره دا ده ګوره یو عجیبه خبره ده، ټوله دنیا کې پروموشن چې کوم دی نو په تجربې باندې او په پوهه باندې دی. کور یو 150 کالو هلکي یا 40 کالو سړی هلکي هغه ډیر پوهیږي بنسبت د 60 کالو یا 55 کالو سړي سره، نو ضروري دی چې د قطار کې هغه پسې شاته ودرېږي چې هغه ایکسپیرینس ډیر دی، تکړه ډیر دی، هغه سره نالج ډیر دی، سکل ډیر دی. په ټوله دنیا کې په نالج باندې په سکل باندې پروموشن کیږي، په پاکستان کې په ټینیور باندې کیږي چې د 10 کال دلته تیر کړي دی پروموټ کا، د هیڅ کارکردګي نشته خو کلونه 10 تیر کړي دی پروموټ کا. ډاکټري داسې نه چلیږي. دلته خو شهرام خان ډاکټران ګیله کوي چې یاره زما 10 کاله وشو په ګریډ 17 کې، څوک وایي زما 12 کاله وشو په ګریډ 17 کې او موږ ته پروموشن میلو نه شو. دلته خو هغه ټینیور والا کیسه هم ګوره جي دا خو د سیستم سره د ډاکټر پروفیشن سره زیاتې شوی دی. ډاکټر په ټوله دنیا کې په ګریډز کې نه دی، ډاکټر په کوالیفیکیشن باندې دی، یو میډیکل افیسر دی، یو بیا سپیشلیسټ دی، بیا پروفیسر او دغه لیول ته چې رسي هغه لیکل کوي، هغه آرټیکلز لیکي، هغه ریسرچ کوي، هغه خپل ایکسپیرینس شیر کوي، د هغې په بنیاد باندې هغه برځي، هغه صرف په مریض کتو باندې نه ځي. هیلث ډپارټمنټ د یو دومره واست ایشو دا دومره موضوع ده چې په دې باندې که په غنټو کینو نو خبرې اترې خلکو شکوې شکایتونه اعتراضات هغه ډېر زیات دي. زما به خواهش دا وي چې لږ موږ د صوبایي حکومت کارکردګۍ طرف ته هم راشو. 4 کاله تېر شو ستاسو د حکومت په دې صوبه کې، څه ګڼئ تاسو هغه د بدلون چې کومه دعوه کېده هغه عوامي سطح باندې چې کوم د مقبولیت کومه دعوه کېده څومره یعنې هغې کې فرق راغلی دی؟ کمې ګڼئ تاسو کو سیوهوالې ګڼئ؟ زبردست کوشن دی جی. یو خو دا دی ګوره اچیومنټ په یاد صحت انصاف کارډ جی یو کم 80% خلکو ته تقریبا 80% خلکو ته به صحت انصاف کارډ میلاویږي. د هغې په شفافیت باندې هم ګوتې پورته کورای کې بالکل یو خو یو سړی اسې دغه کوي اعتراض کی ازان نه خبره ده، تر هغه غریب سړي نه تپوس وکړه چې هغه په 10 کاله یا 15 کاله پلار یا د مور د زړه بیمار او هغه چې کوم دی نو په کور کې پروت و 100 روپۍ ورځې ده یا 200 روپۍ ورځ ګټي، ماښام ایله کور ته ډوډۍ له پیسې راوړي او کور ته راځي او ګوري چې مور مې یا پلار مې یا ښځه یا زوی مې علاج له ورسره پیسې نشته او صحت انصاف کارډ د وجې مریضان اوچت کړي او هغه اسپتال ته بوځي او هغه له فری د زړه د سترګو د یو شي او بل شي علاج وله کوي یا سرجریز وله کوي. تر هغه خلکو نه خو تپوس وکړي دا چې کوم اعتراض کوي. او صحت انصاف کارډ د غریب سړي په ژوند کې بدلون دی. یو دویمه خبره دا ده تاسو کو دې ته وګورئ تقریبا سره 7,000 د پاسه ډاکټران په هیلث ډپارټمنټ کې برتی شو. نن تقریبا 90% د پاسه ډاکټران په هر فیسلټي کې تاته ملاویږي. 3,000 ډاکټران دا د نور برتی شو تیار دي، خو صرف های کورټ کې په هغې باندې سټې ده. زما ستاسو چینل په وساتل سره به های کورټ ته ریکویسټ وي او موږ وکیلانو ته ویلي دي چې دا پروسس لږ زر کړي چونکې یو ریډینګي پرابلم هم دی. اسیم دا 3,000 ډاکټران موږ سیستم ته ورکول غواړو چونکې دا خو زما ذاتي دغه لپاره نه دي، د خلکو دپاره دي چې هغه کیس لږ زر کړي چې هغې کې چې کوم دی نو زر فاصله وشي چې دا 3,000 ډاکټران 2-3 کسانو سټې راغستې ده خپل پوزیشن او 2-3 نه علاوه دا 3,000 ډاکټران لړ شي. یو دویمه خبره دا ده کو تاسو دې نه علاوه وګورئ 40,000 استادان برتی شو دا په میرټ دي. پولیس کې برتی نن په میرټ کېږي، په هر ډپارټمنټ کې په میرټ کېږي، په نور ډپارټمنټس کې په میرټ کېږي. NTS ته ته استاد برتی کې سفارش پکې نشته. کاشف ما په 4 کاله کې یو استاد نه دی برتی کړی، ما پولیس والا نه دی برتی کړی، زه SHO په خپله خوښه نشم لګولی، زه SP په خپله خوښه نشم لګولی. محکمو له اختیارات ورکړو
ډیسنټرلایزیشن خبره کیږي چې یاره صوبایي حکومت باید چې ډیر زیات په وړاندې تللی وي، خو هغې تنازعاتو کې لاړه 4 کاله پورې د وفاقي حکومت سره تنازعات هغې سره د هغه اختلاف د وجې نه مطلب د هلته نه په فنډ اخیستو کې په میګا پروجیکټس اخیستو کې هم ناکامي وشوه. څه ګڼئ تاسو چې یاره صوبایي حکومت یا د تحریک انصاف مشران څه ناڅه دا احساس لري چې یاره دغه 4 کاله کې وخت ضایع شوی؟ ګوره جي 4 کاله کې پروونشل گورنمنٹ خپل کار کړی دی. خبره دا ده چې وفاقي حکومت چونکې مسلم لیگ نون حکومت دی هغه فوکس په پنجاب باندې دی، د هغې ټول ډیولپمنټ په دې 4 کاله کې په پنجاب کې دی. د تحریک انصاف سټینډنګ خو د الیکشن حوالې سره و که نه، د 4 حلقو حوالې سره و. موږ ته چې انصاف نه میلاوېده موږ روډونو ته راووتو، که موږ ته انصاف میلاوېده زموږ څه کار و چې موږ چې کوم دی نو دغه ته راووتو. دا بل کیس چې کېدو میا صاحب اوس ختم شو لاړو، هغه هیڅ شی شوه، هغې کیسونه و دغه دا کو دی سټریټ اوې کو په پښتنو دغه چې کوم دی نو موږ اسلام آباد ته موږ باندې شالنګ کېدو. د دنیا په کوم ملک کې به یو چیف منسټر را منسټران هغه خلک خپل کیپیټل ته خپل لیډر لځي او روډونه یې ورته بند کړي. بله خبره دا ده فیډرل ګورنمنټ به ورته ووایم، ګوره فیډرل ګورنمنټ تاله بجلی پوره نه راکوي، فیډرل ګورنمنټ تاله د بجلی رایلټي پوره نه درکوي، فیډرل ګورنمنټ تاله په هیلث ډپارټمنټ کې برن سنټر کې په خیبر پښتونخوا کې د 13 وفاقي حکومت او پروونشل ګورنمنټ یو ده هغې چې کوم دی نو 13 وفاقي حکومت هغې کې څه کال €1 په 4 کاله کې نه ده ورکړې. موږ یو اس ایډ سره اوس خبرې وکړې €1.5 ارب برن سنټر دپاره چلډرن هاسپټل دی په حیاتاباد کې وفاقي حکومت دی. دا انسایډ سټوري ده چې میټینګ ختم شو هغه ورځو کې دغه میټرو جوړېده اسلام آباد، ډاکټران چې کوم تلي وي راله ما ته وي صاحب موږ ته ووایي چې په میټینګ کې درته نشو ویلی، پیسې را سره نشته، موږ په میټرو اسلام آباد کې ولګولې، تاسو نه موږ پیسې نه راکوو. بله خبره دا ده نور ډیولپمنټ ته تاسو وګورئ، د ګیس ډیولپمنټ ته وګورئ، د خیبر پښتونخوا ټولو کې زیات چې کوم دی د کانسټیټیوشن اف پاکستان تا ته وایي چې کوم ځای کې څه پیدا کېږي اولنی حق د هغې صوبې دی تاله نه درکوي، او په پنجاب کې کور په کور او کوڅه په کوڅه باندې میا صاحب او وفاقي حکومت اربونه روپۍ ورکوي لګیا دی، خیبر پښتونخوا کې نه ورکوي. موږ نن عثمان ترکیه صاحب او ما د خپل حلقې دپاره او دغه دپاره چې کوم دی په های کورټ کې ریټ وکړو چې دا زموږ رایټ دی، موږ له ګیس راکې زموږ حلقې له راکې مال ته دپاره خو د ګیس ډېرې غټې منصوبې روانې دي 13 ورځو کې امیر مقام خان هغه جي سیاسي بیان په پردي کار باندې بورډ لګول. نه تاسو نه ګڼئ چې ګیس دا یو وفاقي سبجیکټ دی او د هغې منظوري دغه پروسس دا وفاقي حکومت هغې کې پیسې کوم ځای ورکړي دي؟ سپیکر صاحب په خپل ځای باندې کار کړی دی، موږ په خپل ځای باندې ایم ان اے صاحب او زموږ زماره دور پیسې چې کوم دی په دغه کې پرتې وي هغې باندې موږ منډې ترړې تیر حکومت هم نه کولو فیډرل ګورنمنټ بیا په پولیټیکل دغه باندې کېدل. دی حکومت هم 4 کاله مونیټوریم تر اوسه پورې لګولی پنجاب کې ورکو چې چاته اجازت وزیر اعظم هغه ته اجازت ورکو چې چاله نه ورکو، او اوس په کوټ کې پته ولګي چې حقایق څه دي، عوامو ته خو په ته دروغ وایي، کوټ ته خو دروغ نشي ویلی. تاسو پلی څه ده نن چې کوم ریټ تاسو جمع زمونږ پلی دا ده چې زمونږ حلقې له اول زمونږ صوبه کې کانسټیټیوشن موږ له دا اجازت را کړی دی چې ګیس باندې ټولو نه مخکې حق چې کوم کې خیبر پښتونخوا کې پیدا کېږي خیبر پښتونخوا حق دی. زما حلقه کې په ان 12 کې د عثمان خان حلقه چې کوم دی عثمان خان ترکه په هغې کې 8 انچ پایپ راغلی دی، هغې کې چې کوم دی نو زمونږ رایټ دی چې زمونږ خلکو لالته ګیس ورکړي. موږ د 1300 کالونو لګیو، مینتونه کوو، جرګې کوو، پیسې مو ورکول غواړو، هر کار کول غواړو، کار نه کیږي چونکې وفاق سره ده کار نه چې صوبایي ګورنمنټ دا په یو پراپر فورم باندې هلته کې د فیډرل ګورنمنټ سره ورته کې عثمان خان د قومي اسمبلی ممبر دی چې هغه په قومي اسمبلی کې په دې باندې خبرو کوي، لیاقت خان د سینټ ممبر دی په کار دی چې هغه په سینټ کې په دې باندې ګوره جي په دې کې د قومي اسمبلی په دغه باندې په دې کې خبرې شوې دي، صوبایي حکومت په خپل لیول باندې په هغې کې چې کوم دی نو خبرې کړي دي. چیف منسټر خپلې پیسې ورکړې وې 3-4 کاله وشو مینتونه او جرګې او دغې پې شروع کړي دي د صوبایي حکومت کې موږ په اولني کال پیسې ورکړې وې. ما چې د ګیس حالات وکتل موږ ته پیسې بیا راوغستې په نور شیزونو کې مو لګولې چې یاره دا خو دوی موږ له اجازت نه راکوي، اوس وله بیا پیسې ورکو، خو کار به څوک کوي؟ کاشف کار نه کوي، اجازه بل په پردي کار باندې کار زما تختې په یو ان الیکټډ سړی لګوي. امیر مقام صاحب ګرځي په امیر مقام صاحب تحریک انصاف په وزیرانو باندې هم لګي، په تخبای کې په دې باندې یو تنازع راغلی وه، بلکې که موږ وګورو 13 ورځو کې په سوات کې د تحریک انصاف د 2 ممبرانو په دې ایشو باندې د تختو لګولو دا مسله دا خو زه درته د ثوابۍ په حوالې سره ووایم چې د ګیس څونه کار شوی دی اول ما کړم، بیا زمونږ په ټوله ثوابۍ کې زه خو ډسټرکټ ناظم هم دغه ډسټرکټ ناظم په حیثیت بیا چې کوم دی نو ایم ان اے صاحب پکې کار وکړو،
په خپل دغه باندې اوس پکې سپیکر صاحب راغي رور ایم ان اے صاحب خپل طرف ته کار وکړو مونږ خپل طرف ته کار روان کړو چې زمونږ تیار شو راغی زمونږ کې جلسه وکړو وایي چې دا ما کړی دی الته اوس هغې کې لګیا دي سپیکر صاحب دي الته په هغې باندې چې کوم دی نو پروګرام کړی دی او دغې کړی دی مطلب زه ورته یو خبره کوم کاشف دا خلک کم عقل نه دي دا خلک شودګان نه دي خلک خو خیاران دي او زمونږ نه زیات ښه پوهېږي په دې ډرامو مامو باندې او په دې ټونو ټوټکو دا زړې فارمولې دي او بل دا دی چې خلکو ته پته ده چې څه کېږي لګیا دی او مونږ خو کورټ ته لړو کورټ به بالکل دود کا دود پانی کا پانی به شي یو مونږ به خپل حق اغستو دپاره هر حده پورې ځو مونږ کورټ دروازه ځکه ټکولې ده چې زمونږ حلقو ته ګیس پایپ راغلی دی مونږ له ګیس نه راکوي لہذا مونږ د وفاقي حکومت او ډېر په اخري وخت کې تاسو ده چې اوس خو ګوره چې مونږ کنټینیوس مونږ اخرني وخت کې زمونږ عدالتي نظام هم داسې دی چې نه مونږ د عدالت نه پوره امید ده انشاءالله مونږ په یعنې 13 کیس کې سپیکر صاحب دی چې دغه کړو پای کې ریلیف ملاو شو مونږ په دې کې به انشاءالله مونږ پوره امید یو چې مونږ عدالتونه اوس چې کوم اپروچ دی ماشاءالله نو مونږ د امید دی چې مونږ ته انصاف ملاویږي که خیري او مونږ ځان نه غواړو چې زه ځان له غواړم زه خپلو خلکو له غواړم دا هغوی رایټ دی دا ټیکسونو پیسې د هغوی دي دا ملک د هغوی دی حکومت د هغوی دی دا وفاقي حکومت د خلکو دی د ایس ان جی پی ایل اداره چې کومه ده ګیس دا د خلکو ده مسله دا ده چې ادارو باندې خلکو قبضې کړي دي یو ګڼي چې دا زما جاګیر دی او بل وایي چې دا زما جاګیر دی دا نه زما جاګیر دی نه بل جاګیر دی دا د پاکستان د خلکو جاګیر دی او د هغوی د ویلفیر او دغه دپاره دا کار به کېږي لګیا دی او بل دا خلک نشي دوکه کولی اوس د سوشل میډیا دور دی اوس د الکترونیک میډیا دور دی میډیا آزاد ده سوشل میډیا آزاد دی پرنٹ میډیا آزاد پخوا به یو پی ټي وي به چې څه به یې چلولا به یې چلول چې څه به یې نه چلولا به یې نه چلول بالکل شهرام خان ترکی موږ سره ناست دی خبرې به نورې هم کوو او په دې اړه به هم خبرې کوو ځکه چې شهرام خان خپل یو جماعت لرلو او هغه جماعت په ټکټ باندې د الیکشن یې کړی وي پروینشل اسمبلی کې ممبران په قومي اسمبلی کې یو ممبر هغه پارټي زم کړې شوه دغه فیصلې ته اوس دا وخت هغې په کوم نظر باندې ګوري تحریک انصاف کې دننه د صوبایي حکومت په اړه باندې د ایم پی ایس ترمنځ یو اختلاف روان دی په هغې باندې به هم شهرام خان سره خبرې اترې کوو خو وخت یو ځل بیا موږ سره د دمې شوی دی وړه شان دمه کوو بیرته راځو موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو او بریک باندې د تلو نه وړاندې موږ شهرام خان وړاندې دا خبرې کوو چې د صوبایي حکومت کې کم میګا پروجیکټس دي د هغې حوالې سره به خبرې کوو چې کم اختلاف روان دی په هغې به خبرې کوو خو شهرام خان یو تاثر دا دی چې تحریک انصاف حکومت دعوې خو غټې غټې کوي او کوشش دا کوي چې داسې یو مقبول ناره خلکو ته ورکړي او بیا هغه سر ته نشي رسولی که موږ وګورو د سوات موټروی یو شروع شوې ده هغې دپاره چې کم ټایم فریم ورکړی شوی دی مشکل ښکاري چې هغه په هغې کې پوره شي پېښور کې د یو ریپډ بس اعلان شوی دی او دا ویل شوي چې یاره اول د 1 اګست نه بیا 15 اګست بیا مطلب ستمبر خو تر اوسه پورې د هغې څه آثار عملي کېدو نه ښکاري څه ګڼئ تاسو چې یاره دا د خلکو سره ټوکه نه ده کاشف داسې کار دی چې د ملک کې انتهایی او زموږ په صوبه کې ډېره بېروزګاري ده ټوریزم یو داسې لاره ده فیوچر دی چې کوم کې د خیبر پښتونخوا ژوندونه خلکو ژوندونه بدلیدی شي روزګار میلاویدی شي سورس آف انکم دی سوات غونډه کې ځای ته وګورئ ګلیاتو ته وګورئ تحریک انصاف حکومت آئی کې ګلیات ډیولپمنٹ اتھارټي جوړه کړه نن ګلیات او نن 4 کاله مخکې ګلیاتو کې ځمکې اسمان فرق دی تاسو ټول هلته ځئ کالام کې کالام ډیولپمنٹ اتھارټي جوړه شوه کار پکې روان دی بلوز بخان صاحب زی چیف منسټر به زی هلته به افتتاح کوي ټول انټرنل روډونه شیزونه جوړ شو د وفاقي حکومت یو واده وه چې د بحرین نه تر کالام پورې به روډ جوړو 4 پیرې کو 3 پیرې وزیر اعظم صاحب او مشیر صاحب راغی افتتاحګانې وکړې تر نننۍ ورځې پورې په هغې کې څه کار روزګار داسې شته نه 4 کاله تیر شو پته نشي چې کله به یې کوي تحریک انصاف حکومت د سوات دپاره واحد حکومت دی صوبایي حکومت چې په خپلو پیسو باندې خپله منصوبه هغه چې ګمدنو د کرنل شیر انټرچینج نه تر دغه پورې جوړی لګیا دی بهترین روډ دی د ملکن ډیویژن مردان ثوابین او خان ډېر به پوره کېږي انشاءالله بالکل به پوره کېږي دی بالکل چې کوم ټایم لاینز ورکړي دي
یو فیز به چې کوم تر یو ټنلز جوړیږي ټنلز څه جوړ شو څه جوړیږي لګیا دي هغې کې کار روان دی مخکې رستو ته انشاءالله ښه تیزه سره کار روان دی فنډز د هغې لپاره فنډز اویلیبل دي خو به بي او ټي بیسس باندې جوړیږي او انشاءالله به بهترین پروجیکټ دی هغې سره به ثوابه مردان نوخار دي ته به چونکې ردي دغه دی او ثوابه مردان زیات په دغه دی بیا ملکن ریجن چې څونه دی بهترین سپورټ او هغه ځایونو باندې روډ تیریږي کاشف چې کوم ځای کې ټولو کې انډر ډیولپډ ایریا ده هلته ایسم نو د صوابیر کرنرشین انټرچینج والا چې کوم دغه پورې سواد کې ملکن پورې کوم ځای پر روډ دی ټول په هغه ځایونو تیریږي چې ډیپرایوډ او انډر ډیولپډ ایریاز ټول به ډیولپ شي جی دا بس ریپډ منصوبه هغه چې کوم هغه ټینډر ان پروسس ته چونکې هغه ایشین ډیولپمنٹ بانک هغه هر یو سټپ هغه په خپل مانیټر کې لګیا دی اګریمنٹ هغه سره شوی دی اګریمنٹ شوی دی یو شی شوی دی ټینډر پروسس ته فائنل سټیجز کې دی او هغه داسې ویل کېږي چې هغه کې ټینډر ته څوک ناراضي هغه کې خلک نه جی هغه کې ټینډر څخه بلا خلک چونکې ډېر غټ او سپیشلایزډ کار دی هغه کې خلک راغلي دي په فائنل سټیجز کې دی خو هر سټپ چې تاسو کوئ نو ایشین ډیولپمنٹ بانک هغه پروسس چیک کوي چې پروسس سټیک دي تاسو دا غنئ چې په 15 میاشتې کې به دا دومره غټه منصوبه 8 کیلومتر خو پاره کې یو پل دی 15 میاشتې کې خو به زمانه د خیال چې پوره کیږي به اوبویسلی ټایم به په لګي خو فیزز کې به کوي یاره طریقه چې د بیسټ پاسبل دغه بولې ګوري خو چې یو پر هغه جوړ شي شهرام خان خدای دې وکړي چې دغه غټې منصوبې دا زموږ د پیښور ښار یا زموږ د صوبې چې کومې منصوبې دي خدای دې وکړي چې دا عملي شي راځو د تحریک انصاف دننه معاملاتو ته یعنی ډېر داسې ښکاري چې تحریک انصاف دننه تنظیمي معاملات یعنی انټرا پارټي الیکشن هم داسې په یو هله ګوله کې وکړی شو په هغې باندې د تحفظاتو اظهار هم وشو ممبران خفه دي یو ایم پی اے صاحب ستاسو چې دی هغه لاړو په پیپلز پارټۍ کې د شمولیت اعلان کوي څه ګڼئ تاسو دا دننه چې کوم عمل روان دی دې نه تاسو مطمئن یو بیا د دې سره تړلې چې کومه خبره موږ کړې وه چې تاسو یو پارټي وه د عوامي جمهوري اتحاد په نوم باندې هغه تاسو سم کړه مطمئن یې په دغه فیصله باندې زه د ستاسو د دویم سوال مخکې جواب ورکړم چونکې ما ذات سره تعلق دی بالکل زه تحریک انصاف یم او یم به انشاءالله تحریک انصاف زما پارټي ده زما هغه آیډیالوجي سره اتفاق دی د عمران خان کوم چې زمونږ خپله وه او عمران خان نو چونکې زمونږ په وړو کې لیول وه دا په غټ لیول باندې وه او مونږ خان صاحب سره ولاړ یو د خان صاحب آیډیالوجي سره ولاړ یو او هغې کې کلیر خبره ده چې ټرانسپیرنسي پکار ده افیشنسي پکار ده ډیولپمنٹ پکار دی او پاکستان هغه ځای ته راوستل پکار دي چې کوم ځای کې هر ډیزرو کوي نه کې چې دا کوم معاملات او د دروغو نه او دغه نه به لرې اوسو لہذا تحریک انصاف راتلو زمونږ یو ډېره ښه فیصله وه زمونږ د ټولې پارټۍ او مونږ پای کې خوشحاله یو مونږ ته عزت هم ملاویږي مونږ خپل کانټریبیوټ کوو لګیا یو په پارټۍ کې کمیټډ چې را روان الیکشن هم د تحریک انصاف را روان نه چې ټول سیاست په تحریک انصاف کې دا یو خبره هم په تحریک انصاف کې د اوس نه د وزارت اعلی امیدواران ډېر زیات دي چې خواهشمن جی مطلب تاسو نن دې پوسټ باندې تاسو به غواړئ چې په دې چینل کې تاسو نور هم په بره لړ شي نو که یو سړی سیاست کوي او سیاست کې هغه غواړي چې زه دې په بره ځم بره تلو سوچ لرلو باندې خو څه پابندي نشته نه نشته خواهشات باندې پابندي نشته خو اختلاف ته یو اختلاف ستاسو د چیف منسٹر صاحب ترمنځ هم مخې ته راغی چې د هغې سره اختلافات په نوکریانو باندې په ترقیاتي فنډز باندې نه چې ګوره داسې کار دی په کور کې دننه هم اختلاف وي د پلارو د زوی اختلاف راځي ښځې خاوند اختلاف راځي د رور خور مطلب په دوستانو کې په ارګنایزیشنز کې اختلاف راتل ضروري دي هغه نارمل مستا به یو اپینین وي زما به بل اپینین وي څه شیزونه کې به تاسو ته ځان ټیښ ښکاري څه کې به ما ته ځان ټیښ ښکاري خو اوورال چې کوم پارټي ده کوم سټرکچر دی کوم لیډرشپ دی هغې سره هر سړی په خپل ځای ولاړ دی نه خو دغه اختلاف چې بیا میډیا ته راوړلی شي نه ګوره داسې نه دی لکه هغې سره باقاعده بیانونه زما په خیال انټرنل اختلاف په ټولو پارټو کې په تحریک انصاف کې کم دی او په نورو کې به زیات دي مونږ دې وخت کې چونکې په ګورنمنټ کې نو سپاټ لایټ په مونږ باندې تاسو نورو پارټو کې وګورئ په مونږ کې به دوه کسانو کې اختلاف وي دریو کې په نورو کې په هر لیول باندې اختلاف دی تاسو د ویلیج کونسل نه ورکوز شئ تر ټاپ لیډرشپ پورې په ټاپ لیډرشپ کې هم ډېر زیات اختلافات دي پارټۍ ډیوایډډ دي ټولې زمونږ خو تحریک انصاف په اصولو باندې او په دغه باندې اکثر وی اف ورکینګ باندې دغه وشي خامخا کیږي داسې ویل کېږي چې صوبایي اسمبلی کې دا وخت دوه ګروپ دي یو د وزیر اعلی صاحب ګروپ ته یو د عاطف خان ګروپ ته تاسو هم عاطف خان سره شمارلی شئ ګوره داسې کار دی زه عاطف وزیر اعلی صاحب یا زمونږ کابینټ مونږ ټول یو یو زمونږ وزیر اعلی دی مونږ د هغه کابینټ ممبرز یو
او هغه زمونږ د رای او زمونږ دغه وزیر اعلی صاحب احترام کوي، مونږ د هغې کوو. ایټ ټایمز مونږ د وزیر اعلی صاحب رای سره اختلاف وکړو، مونږ ورته وایو چې داسې نه داسې، هغې اوري. ایټ ټایمز زمونږ یې سره اختلاف کوي او دا د جمهوریت او د سیستم یو خوبصورتي ده. مونږ هغې سره ولاړ یو، زمونږ چیف منسټر دی، مونږ منسټر. شهرام خان، عوامي سطح باندې د پارټۍ یا د صوبایي حکومت مقبولیت تاسو په کوم ځای ګورئ؟ ځکه چې تېر کم لوکل ګورنمنټ الیکشن شوی دی، په هغې کې د پارټۍ کارکردګي داسې خوندوره نه ښکاري، بلکې که موږ وګورو بشمول ستاسو اهم شخصیاتو خپل یونین کاونسل یې هغه بایللي. ګوره چې داسې کار دی، یو خو زمونږ دپاره یو لرنینګ ایکسپیرینس و. جی یعنې تاسو ګڼئ چې هغې جایزه اخیستې شوې ده؟ بلکل جي، مونږ سیاسي خلک یو، مونږ د هر یو شي جایزه اخلو. مونږ به خپل کمزورۍ هم ګورو، مونږ به خپل سټرنث هم ګورو، مونږ به خپل کمزورۍ اډرس کوو، مونږ به خپل سټرنث نور په هغې باندې نور فوکس کوو، دواړه کار به کوو. لوکل ګورنمنټ چې کوم دی هغه د عزیزولۍ د رورولۍ د بایبندۍ الیکشن وي، هغې کې د پارټو شته خو د پارټو دغه پکې کم وي او د بایبندۍ او د برادرۍ دغه پکې زمونږ کلو علاقو کې بلا یو پارټۍ کې بل پارټۍ کې خو د تره زوی ودرېږي نو مجبوري کور خو نشي تقسیمولی. اوس که ته پروونشل ته راشي یا تاسو چې څونه الیکشن بره لیول ته ځي دونه پارټي لیول نور هم دغه کېږي لګي، چې څونه ښکته راځي دونه پارټي افیکټ کمیږي او د عزیزولۍ او د رورولۍ هغه ته ویلیج کونسل ته راشي بالکل بایبندۍ والا شي. جی بالکل ټیک شو جی. نو په هغې کې هغه مونږ ځان ته مخې ته بالکل ایښودی دی، خو تاسو یاد ساتئ انشاءالله د تحریک انصاف چې کوم اچیومنټ سي یو خو دا مونږ په غلط فهمۍ کې نه وایو، لکه مونږ خلکو سره ملاویږو، مونږ چې کوم کارونه دي کرپشن په هغه لیول نشته الحمدلله. په تحریک انصاف په حکومت کې چې کوم په نورو حکومتونو کې هغه چل نه نشته، خلک د کرپشن د معاملې نه بار دي الحمدلله. د تحریک انصاف ګورنمنټ یو اچیومنټ ته وګوره، انصاف نظام دی، د غریب سړي بچی استاذ کېدی شي، کو درې قابلانی درې وړه استاد ما کتلی دي، دوه بچي درې بچي د یو کور کې استادان شوي دي چونکې قابلان دي. پولیس کې په میرټ باندې برتی کیږي، په هیلث کې په میرټ برتی کیږي، په بل محکمه کې په میرټ برتی کیږي. صحت انصاف کارت غریب سړي له ورکړی کیږي، لکه نور روډونه جوړیږي، اسپتالونه جوړیږي، سکولونه جوړیږي. قرآن مجید ګوره یو بنیادی دغه دی، لکه موږ مسلمانان یو، قرآن مجید ترجمه او تلاوت ډیرو خلکو زموږ په سوسایټۍ کې دا دواړه نه ورځي، او ترجمه خو ډیرو خلکو نه ده ویلې. یو بهترین انسان دپاره مسلمان دپاره قرآن مجید ویل، پای ځان پوه کول، پای عمل کول ډیر ضروري دي. مونږ بدقسمتي ده زمونږ قوم ته هغه نه دي خولی، مونږ له انګریزي راځي، مونږ له اردو راځي، مونږ له پښتو راځي، خو مونږ له قرآن مجید ویل او هغې ترجمه نه راځي. دا مونږ ته نه دي خولی هغه شانتې څنګه په کارو. د تحریک انصاف حکومت دا کار وکړو، دا هیچا نه دي کړي، دا د تحریک انصاف ګورنمنټ کړي دي چې ماشومانو ته په سکول کې ترجمه هم ښیي او ماشومانو ته په سکول کې چې کوم دی نو تلاوت هم ښیي، چې دی الله په حکم باندې راغب کتاب او په حکم باندې پوه شي، سهل په دې عمل هم کوي. سود ته وګوره، یو ناسور دی د دې زمانې د دې معاشرې په عام لارو کوڅو کې سود کیږي. تحریک انصاف رای خلاف چې کوم دی نو پروینشل ګورنمنټ چې کومې قرضې اخلي د ایشین ډیولپمنټ بینک نه یا د نورو ادارو هغه په سود باندې د ګورنمنټ لیول باندې تاسو له څوک اسې پیسې په هغه لیول نه راکوي، اخو تاسو د خلکو د قوم د ملک د ډیولپمنټ دپاره دی او د هغه ډېر مینیمم او ډېر هغه ټوله دنیا کې دا په لاندې لیول باندې چې کوم دا سود کار کیږي لګیا دی، خلک خپلې پیسې خلاصې کړي او د سود هغه رټاپ پاسې چې کومې پیسې نه ختمیږي. شهرام خان، یو وخت ډېر کم دی او یو ډېره مهمه ایشو هغه دا وخت د صوبې په حوالې سره بلکې د ټول ملک په حوالې سره مردم شماري وشوه او هغې حوالې سره ګوتې پورته کیږي، ځکه چې د پنجاب کومه آبادي ښودلې شوې ده هغه د ټوټل آبادۍ د نیمې نه هم زیاته ښکاره کیږي. بیا د سند، د بلوچستان او د خیبر پښتونخوا په حوالې سره سیاسي جماعتونه خبرې کوي چې یاره په دې کې څه نه څه داسې نکتې شته، صوبایي حکومت په هغې خاموش دی. ګوره چې مونږ هغه کوم اکچوال چې دغه دی هغه اوس ظاهره خبره مونږ یې ګورو لګیا یو، کله چې به مونږ خپل ځان کلیر کړو په هغې باندې به مونږ یو سټیټمنټ ورکوو، خو په دې باندې مونږ کلیر یو چې د وفاقي حکومت نه د دې وفاقي حکومت نه څه د خیر تمه مونږ نشو کولی. په دې 4 کاله کې هم څه ونه لیدلو، داسې یو کار وفاقي حکومت د پښتونخوا دپاره نه دی کړی چې هغه مونږ وایو سی پیک باندې خو وزیر اعلی صاحب مطمئن دی چې مطلب نه سی پیک باندې خو څه وایي، خو ټول پنجاب ته وړو، مونږ خو بل جوړ کو، جنګ هم جوړ کو، چغې هم شروع کړې، نه مونږ ته خپل څه در غریبي هم ترې رادې خوا کړه. که نه خو ابټباد او په هزاره باندې تلل هغه رایي مجبوري ده، که نه هم په پنجاب غاړه باندې چې کوم دی نو بوته، خو هلته خو تللی نه شو،
ظاهره خبره ده په دې خوا راتنو په دې روټ باندې ته نورې خو ټول پنجاب کې کارخانې په پنجاب کې پاور پلانټ په پنجاب کې فایبر اپټیک په پنجاب کې ټرین په پنجاب کې او داسې پټ کړي چې دا د ذاتی مال دی او ټول ملک لپاره قرضه اخلي ټول ملک پکې حصہ ده بلوچستان ټولو کې نیګلیکټډ دی پکار چاله پکې ټولو کې ذاتی حصہ ورکړي بالکل خیبر پختونخوا نیګلیکټډ دی پکار چاله حصہ ورکړي سند لورکړي ټول هر څه پنجاب خو نه دی کنه ها زمونږ ملک حصہ ده بالکل چا دې ترقی کوي خو دې نه چا دې دونه ترقی وکړي او زه ما زه دلته لوګي مرچم یا زما خلک د اکسپټیبل نه تاریخ انصاف جی ډیره مهرباني شاهرام خان ترقی سینیئر صوبایي وزیر تاسو موږ ته وخت راکړ موږ سره کېناستې او په روانو چارو باندې مو خبرې اترې وکړې ګرانو کتونکو خبرې اترې تاسو اورئ د شاهرام خان ترقی د صحت د محکمې په حوالې سره هم د صوبایي حکومت په کارکردګۍ باندې هم او بیا چې کوم سیاسي عمل روان دی په هغې باندې هم څومره پورې یعنې د شاهرام خان په خبرو سره تاسو اتفاق لرئ یا څومره هغوی چې کوم کارکردګي ښودلې شوې ده یا د صوبایي حکومت چې کوم کردار دی څومره انصاف کړی شوی دی دغه فیصله په تاسو باندې دا وخت پروګرام وخت اوس ختم دی اجازت راکړئ د الله په امان